تخبل عمل لك جان بطاك وكا داس وغورا چكا چه عمل قبول شوه ده کنه ده قبول شوه او ده دیم علامات شتره علماو پی لی کلم کری دی لیکن ده عقل خبرم ده چه الله کم عمل قبول کی کم عمل قبول کی نم ده آغا شان بل عمل توفیق ورکی ده آغین زیاد پا ده عمل کی ده ترقی توفیق ورکی الله ستا انفاق قبول کو صدقه دی وکړه هغه قبول کړه نو تعالی د دین ډیر د صدقه توفیق درکې منځ قبول کو نو په منځ کې ستا شوق د مخکینین نورم زیات شي ستا د قیام الليل تهجد الله قبول کړه تا وجړل ډیر زیات په توجه په خشوع خضوع دی د تهجد منځ کې به شک دوره کاتل وکړه ډیر نه دیر رکاتونا شل رکاتا میں دشپی پورا کرو سلویخ میں پورا کرو سل رکاتا پورا کرو دا مقصود ندی مقصود ستا توجو خشو خضو دا اللہ سر ستا ہم کلام کی دل ستا مناجات سنگو دو رکاتا منز دیو کو وہ گینٹی دی پی وارا ولی او دا اللہ سر پا سجدہ کی پا رکو کی او دا اللہ سر پا خبرو اترو کی و پا قرآت کی تا دمرت توجو کڑے وستا وقت بناڑو تپو نشوی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خپے مبارک بہو پڑ سے دے ولاڑ بو ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ دھاوت فرمائی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دمر زان ولسترے کے تا تخو اللہ ستا مخکینی اور استنی ٹول بخلی دی فرمن عائشه نو بیا افلا اكون عبدا شکورا چې دومره لویه مهرباني الله کړې ده زما سره چې مخکینی ورستنی را لټول بخلی دي شکر گزار بنده جوړ نشم د دین ډیر عبادت وکم دا توفیق د عبادت هر چاته نه ملاويږي لا اله الا الله لا اله